نن کفر هغه لګیا دی شپه ورځ په دې باندې چې دا نوجوانان هلکان او جنکۍ دا موږ په کوم طریقه په زنا کې مبتلا کو. هغې ډېر لرې سوچ واله خلک دی. هغې ستا خیر خواهان نه دي چې ستا د خواهشاتو د پوره کول لپاره تعالی اسباب فراهم کوي. د هغې ډېر اوږد سوچ دی. د هغې سوچ دا دی چې د دې نه به ایمان څنګه واخیستلی شي، د دې نه به غیرت څنګه واخیستلی شي. بیا د هغې نه وروسته په معاشره کې به دا خلک سپک او ذلیله موږ څنګه کو، د خلکو د سترګو د غړېدو نه موږ څنګه وباسو. دا یې میشن هم دقه میشن دی. نن کفار چې لګیا دي خپلې زنانه چې بربنډوي سوشل میډیا باندې، د ډش په ذریعه باندې، کیبل نیټورک په ذریعه باندې، هغې چې زموږ نوجوان نسل ته خپلې لوڼې بربنډې کړي دي، خپلې خویندې بربنډې کړي. دا زموږ خیرخوا نه دي زما وروڼو، قسما بالله دا زموږ خیرخوا نه دي. دا په ګوړه کې موږ ته زهر پیلاوي، خواهش په ذریعه باندې زموږ غیرت تباه کوي، زموږ عزت او ایمان تباه کوي. ګورئ زما وروڼو لږ بیدار اوسېږئ. زه د خپلو نوجوانانو وروڼو ته وایم، د خپلو نوجوانانو خویندو ته وایم، ای زما وروڼو، ای زما خویندو، لږ برداشت کار والی، لږ پر خپل خواهش کنټرول وکئ. ستاسو د دې غلط حرکت د وجې نه ستا عزتمن پلار پنې معاشره کې بې عزته شي، رسوا شي، سترګو غړېدونه نه وځي. لږ خیال وساته، د دغه سپین ګیري پلار او د دغه سپین سرې مور د هغې خیال وساته، نن د هغې د دې سپینې جامې خیال وساته، نن د عزتمند وروڼو د هغې خیال وساته. ستا د غلط حرکت په وجه باندې ستا مور او پلار د مجلس د کېناستلو نه ووتله، ستا مور او پلار د غم ښادۍ نه ووتله، نن هغه د چا غم ښادۍ نه نشي تللی. نن ستا د دې غلط حرکت د وجې نه د چا په جرګه کې هغه نشي کېناستلی. نن ستا د 5 منټو د 10 منټو د خواهشاتو د پوره کولو په وجه باندې ستا عزتمن خاندان لاړ د خاورو سره د هغې عزت میلاو شو. نن ته دومره غیرت په تا کې نشته، تا کې دومره حیا نشته چې د خپل مور خیال وساتې، د خپل پلار خیال وساتې. ته